مونږ الله تبارک وتعالی پیدا کړیو په دې دنیا کې به په مونږ باندې خوشحالي هم راځي غمونه به هم راځي مونږ به ګورو چې په غم او په ښادۍ کې طریقه د نبی علیه الصلاۃ والسلام سوا چې د هغې مطابق مونږ خپل ژوند تیر کو په ژوند کې خوشحالي راتلل دام د الله د طرف نه امتحان وي غم او مصیبت راتلل هم د الله تبارک وتعالی د طرف نه امتحان وي لکه سوره ملک الله تبارک وتعالی فرمایي خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا الله مرګ هم پیدا کړی دی او ژوند هم پیدا کړی دی ازمیخ کوي په تاسو باندې امتحان کوي په تاسو باندې چې په تاسو کې کم انسان ښایسته عمل کوونکی دی ښایسته عمل ویلی دی ډېر عمل نه دی ویلی اشاره د دې خبرې ته کو عمل ډیر شي خو چې د نبی علیه السلام د سنتو خلاف هیڅ فایده نه لري ښایسته عمل هغه دی چې کم د الله او د الله د رسول په طریقو باندې وکړی شي نو ژوند هم دی مرګ هم دی دغه آیت مبارکه ته کو وګورئ الله تبارک وتعالی مرګ لومبی کړی دی په ژوند باندې حالانکه اول ژوند دی او مرګ خو وروستو راځي که نه خو دغه آیت کې الله مرګ لومبی کړی په ژوند باندې مفسرین د دې نکتې بیان کوي وی الله مرګ په ژوند ولې مقدم کړی او مخکې کړی دی اشاره د دې خبرې ته چې په دنیا کې ژوند تیری نو مرګ به ځان ته مخې ته ساتي مرګ به نه یېری دنیا کې ژوند کوه خو دا خبره مه هېروه چې په ما پسې مرګ هم را روان دی مرګ په هر ټایم کې ځان ته یاد ساته هسې نه چې چېرته د دین د چوکاټه ونوځي د اسلام د شریعت چې کوم حدود دي پولې دي هسې نه چې هغه کراس کړي او د هغې نه اخوا لاړ شي ژوند کوه خو ځان ته مرګ یاد ساته ژوند الله راکړی دی نو په دې ژوند کې به خوشحالۍ هم وي نو په دې ژوند کې به غمونه هم وي په دغې آیت کې الله لومبی مرګ ذکر کړی وروستو ژوند یې ذکر کړی دی د دې وجې نه موږ به د دغې آیت مطابق اول د غم او د مصیبت بیان وکړو دنیا ته الله رالیږلي یو الله تبارک وتعالی راله نیټه مقرر کړې ده یو وخت را روان دی او په هغې کې به د دې دنیا نه د خپلو خپلوانو نه به جدا کېږي هغې له تیارې پکار دی نو چې مرګ راځي نو ژوندو له څه کول پکار دي دوی به څه کوي غم خو به په هر کور کې راځي که نه هر کور کې غم راتلونکی دی دې ته به موږ ذهنن ځان تیار ساتو هر کور کې غم او مصیبت راتلونکی دی نو چې غم راځي نو آیا په دې کې طریقه د شریعت څه ده نو حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي کو چېرته د یو انسان ځنکدن شروع دی حالت د مرګ کې دی ژوندو له څه کول پکار دي په دې ټایم کې نو حدیث مبارک کې راځي تاسو دغه کس ته تلقین د لا اله الا الله کوئ کم خلک چې ژوندی دی نو د چا چې ځنکدن شروع دی د هغه په خوا کې دي کینی او د لا اله الا الله کلمې تلقین دي کوي تلقین د کلمې به څنګه وي دته به نه وایي چې ته کلمه ووایه ځکه هغه د ځنکدن په سختو کې دی هغه د بیمارۍ په سختو کې دی کو ته ورته ووایي شا به کلمه ووایه او شا به تلوار وکړه کلمه ووایه هسې نه چې هغه په دغه ټایم کې د کلمې نه چېرته انکار ونه کړي کو په دغه ټایم کې هغه د کلمې نه انکار وکړو چې نه وام کلمه الله دې نه کړي هسې نه چې د کفر په حالت کې د دنیا نه لاړ شي نو ته به هغه ته نه وایي چې کلمه ووایه بلکې ته به په تیز اواز باندې کلمه د مړي د چا چې ځنکدن دی د هغه په خوا کې به وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله دا کلمه به تیزه تیزه وایي امید د رب نه دا دی چې د هغه په ژبه باندې هم دا کلمه جاري شي حدیث مبارک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي لقنوا موتاکم تاسو خپلو مړو ته تلقین کوئ لا اله الا الله په لا اله الا الله کلمې سره دا تلقین به ولې کوئ ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي من کان آخر کلامه لا اله الا الله دخل الجنه نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي د چا چې په ژبه باندې اخري خبره دا راله چې لا اله الا الله نبی علیه السلام فرمایي دخل الجنه دا انسان جنت ته داخل شو نو ته ورته په خوا کې په تیزه تیزه وایه لا اله الا الله کیدای شي د هغه په ژبه باندې هم شروع شي لا اله الا الله او دا د هغه اخري کلمه شوه بس دا انسان جنتي دی دا اخري خبره د هغه شوه دا انسان څه دی جنتي دی خو دا نه کله کله موږ د یو انسان په خوا کې ناست یو د هغه په ژبه باندې کلمه را نه شي اسم ونه وایي یا کله موږ خبر هم نه یو د هغه د شپې ساه ختلی خلک سهار خبر شي ما پاسه و هغه مړو نو ته به څه وایي چې دا مسلمان نه دی نه دا مسلمان دی دا مسلمان دی کافر به هله و چې هغه د کلمې نه انکار کړی وي دا مسلمان دی سره د کلمې د دنیا نه تللی دی خو به هر حال طریقه دا ده چې په یو کور کې یو انسان مریض زما ستا دا ذمواري ده چې د هغه په خوا کې کینو په تیزه تیزه باندې تلقین د کلمې ورته کوو لا اله
الا الله دا کلمه ورته وایو. کله چې دا انسان وفات شو دویمه طریقه بیا څه ده؟ دویمه طریقه دا ده چې د هغه سترګې غړېدلې پاتې شي، د هغه خوله وازه پاتې شي، خپې لاس یې کاږه واږه پاتې شي. نو طریقه دا ده چې د هغه سترګې پټې کړه، خوله وله راټوله کړه، زنه وله وتړه، خپې لاس ورله سم سم کړه. کله چې یو انسان وفات شي د ده سترګې اکثر غړېدلې پاتې کېږي، او تاسو به په حالت د ځنکدن کې انسان لیدلی د سترګې اسمان ته نیولي، د سترګې اسمان ته ولې نیولي؟ حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی ان الروح اذا قبض تبعه البصر. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی کله چې روح قبض کړي شي کنه نو دا روح چې کله اسمان ته خيږي نو دا سترګې ورته داسې ګوري، د دې روح ته ګوري، نو دا روح اسمان ته روانه او ورته کتل د سترګې د شانتي غړېدلې پاتې شو. نو چې غړېدلې پاتې شي په دې سترګو ول لاس راوکاږه سترګې ورله پټې کا. حدیث مبارک کی راضی ابو سلمہ رضی الله تعالی عنہ بیمار و، نبی علیہ الصلوۃ والسلام پوښتنې لورغه چې پوښتنې لورغه خپل خپلوان بچي او خزه غیر چاپیره ټول ناسو دغه حالت د ځان کدنو سخته پیوه. نو کله چې دغه نه روح اوته خلک پوه نشو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورله داسې په دې سترګو لاس راوکاږه او د سترګې ورله پټې کړې، او نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا فرمایل وی ان الروح اذا قبض تبعه البصر. کله چې روح قبض کړي شي نو دا نظر هغه ته ګوري ځکه د سترګې غړېدلې پاتې کیږي. نو چې دا خبره نبی علیہ السلام څنګه وکړه نو فزج الناس خلکو شروع کو جړاګاری شروع شي، خلک پوه شو چې ابو سلمہ خو وفات شو. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل ولا تدعوا على انفسکم الا بخیر. په دې ټایم کې ځان ته خیری مکوئ، بدی ردی مه وایئ، بلکې د خیر خبره کوئ چې الله ستا امانت او تا رانه واغستو، د خیر خبره کوئ، ځان ته خیری مکوئ. ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل ان الملائکه یؤمنون علی ما تقولون. تاسو چې دا کومې خبرې په دې ټایم کې کوئ په دې باندې فرشتې امین وایي. نو ډېر کله په غمونو کې مونږ لیدلي زنانه چې الله ما مړه کړي، ما برباده کړي، ما تباه کړي، دا خو دا کیسې کوي خو په دې باندې ګورې فرشتې امین وایي، دې باندې فرشتې امین وایي. نو نبی علیہ السلام فرمایل تاسو په دې ټایم کې غلطي خبرې مه کوئ، تاسو په دې خبرو باندې فرشتې امین وایي. بیا د ابو سلمہ رضی الله تعالی عنها بیبي وا ام سلمہ رضی الله تعالی عنها دی ویل زما د دې خزه خاوند یو بل سره ډیره مینه وه، د ابو سلمہ رضی الله تعالی عنه او د ام سلمہ رضی الله تعالی عنها د یو بل سره ډیره زیاته مینه وه، دا خزه خاوند په یو بل ډیر مینو. د ابو سلمہ رضی الله تعالی چې کله بیمار شو کنه د ام سلمہ رضی الله تعالی عنها ویل وی الله دې سکینه خو کسه شو په دې بس دې جړا کوم چې تاریخ په یاد ساتي، زه به خپل خاوند پسې داسې جاړم چې دنیا به یاد ساتي، داسې جړا به پسې کومه. خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی چې کله تاسو کې یو انسان وفات شي کنه نو تاسو انا لله و انا الیه راجعون وایي او صبر کوئ صبر. نو چې ابو سلمہ رضی الله تعالی عنہ وفات شو نو ما یې جړا کوم نو دلته راته د نبی علیہ السلام د حدیث مبارک روایت شو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی صبر کوئ انا لله و انا الیه راجعون وایي. بما په دغه ټایم کې دغه کلمه وویله انا لله و انا الیه راجعون. دا کلمه مې وویله او دا مې وویل چې الله ماله د دې نه بهتر راکړي. نبی علیہ السلام فرمایلي چې انا لله و انا الیه راجعون وایه او دا دعا کوله الله چې ما ته د دې نه څه راکړه ښایسته او غوره راکړه. دا مې وویل خو په زړه کې مې وویل چې د ابو سلمہ غونته خاوند به ما ته چېرته میلو شي. د نبی علیہ السلام حدیث مبارک دا خو مې وویل چې الله ما ته د ده نه غوره راکړه، خو په زړه کې مې وویل چې د ابو سلمہ غونته خاوند به ما ته چېرته میلاویږي. خو بس د نبی علیہ السلام حدیث او ما پې عمل وکړه. وی وخت تېر نه وسه موده پس ما ته د نبی علیہ الصلوۃ والسلام رشته راغله، د نبی علیہ السلام رشته راغله چې ام سلمہ که ستا خوښه نو ته زما په بیبیانو کې داخله شه. وی ما ولیدل چې د ابو سلمہ نه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ډیر زیات غوره او بهتر خاوند ما ته الله نصیب کو چې هغه د دواړو جهانو سردار دی، د دواړو جهانو سردار دی. نو د دې وجه نه چې تکلیف راغی مصیبت راغی صبر کوا او انا لله و انا الیه راجعون وایا، او چې کله دې صبر وکړه صبر له بدر ته میلاویږي. الله تبارک وتعالی دا غي بدله ذکر کړی کنه ان الله مع الصابرین، الله د صبرناکو ملګری دی. د یو نیک عمل متعلق الله دا نه دی فرمایلی چې زه دې ملګری یم، د یو نیک عمل متعلق الله دا نه دی فرمایلی چې دا عمل دې وکړه ملګری دې زیما، بلکې د صبر متعلق دا ولي چې صبر دې وکړو زه دې ملګری ما، نو چې الله دې ملګری شنو پاتې څه شو بیا کمې د څه شي راغی. نو مصیبت پر راځي، غم پر راځي، تکلیف پر راځي، خو سبب وایي انا لله و انا الیه راجعون وایي او صبر وکړئ. حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی چې کله د یو مسلمان بچی مړ شي او فرشتې ترې روح واخلي او دا فرشتې دا روح اسمانونو ته اوسي،
نو الله تبارک وتعالی د دې فرشتو نه تپوس کوي وی اخذتم ولد عبدي تاسو زما د بنده بچی نه روح واغستو داغه نه خو داغه بچی قبض کو زما د بنده نه تاسو بچی واغستو فرشتي ورته وی الله او مونږ دا غستا د بنده نه بچی واغزه چې ستا حکم بیا ورته الله تبارک وتعالی فرمایي اخذتم ثمرة فؤاده تاسو زما د بنده د زړه می وو شو کوله زګه بچی چې د زړه می و ده د زړه می و ده نو تاسو زما د بنده د زړه می ورو شو کوله فرشتي ورته او الله مونږ ستاسو د بنده د زړه می وو شو کوله ځکه ستا حکم بیا ورته الله تبارک وتعالی فرمایي زما بنده سوي تاسو چې داغه د بچی نه روح واغستو داغه نه خو داغه د زړه می ورو شو کوله په دغه ټایم کې زما بنده سو ویلو فرشتي ورته وی حمدک واسترجع الله ستا حمد بیان کو واسترجعوا انا لله وانا الیه راجعون وی الله تبارک وتعالی فرمایي سره د خپل علم چې الله تفضل خو بیا د فرشتو نه تاسو کوي ښا تاسو داغه د زړه می وشو کوله تاسو داغه نه داغه بچی غستو په دغه ټایم کې ما زما حمد وی په دغه ټایم کې هغه انا لله و الیه صبر کو فرشتو ته او الله ستا حمد بیانو الله تبارک وتعالی فرشتو ته فرمایي ویلاړ شي په جنت کې یو محل او یو بنگله جوړ کړي یو محل جوړ کړي او یو بنگله جوړ کړي او په دې گیټ او په دې ورته ولي کوي بیت الحمد وسموه بیت الحمد هغه وسموه بیت الحمد هغه لنوم بیت الحمد کې دی دغه بنگلې لره دغه کور لره بیت الحمد نوم کې دی دا د هغه چا بنگله ده چې ما د هغه نه بچي واغسته هغه بیا هم زما حمد وي دا د هغه چا کور دی او د هغه چا بنگله ده الله نو په هر ټایم کې به د الله حمد بیانوي د الله شکر به ادا کوي علماء یو واقع لیکلی ده او یو عالم او یو مولوي صاحب دغه زوی وفات شو بچي وفات شو دی په دې بچي باندې ډیر زیات مینه حاصله په خپل بچي باندې مینه نه چې کله بچي وفات شو دی په هغه پسې ډیر غم جنو ډیر زیات پسې خپاو د درس او تدریس پرې خو د بیانونه پرې خو د سبقونه ویلې پرې خو د ځان له یو کوټه پای کې بناست او جړل به خلک پریشان شو چیرې مولوي صاحب د دین کاروم پرې خو د بچي پسې اوس د کوټې نه روزینه او د چا سره میلاویږي نه خلکو په ډیر واسو کو د مولوي صاحب زړه ته اطمینان نه راته یو زنانه او خيار زنانه و هغه ویلو تاسو ما دې مولوي صاحب خواله لګور فریدای زه د سره یو خبرې کول غواړم بس مولوي صاحب نه اجازه ته شو یو زنانه د ستاسو د ملاقات خواهش لري راتلی شي را دي شي دا زنانه لاړه وی مولانا صاحب یو مسله د داغي تاسو تر نکومه وی وکا څه مسله ده زنانه ورته ویل وی زما یو گاونډي و نو زمون خادي و ما د اغه نه سوالی کاله واغستو یو خادي واغې لتلم د زنانو د عادت دی یو بل کاری ورواچي نو زه خادي لتلم د اغه نه سوالی کاله واغستو والی وی یا ارسو د سرو مہر هغه میته واغستو خو د یو ورځ د ورځو د پاره میته واغستم ان خادي پکې ما تیر کړلا بیا هغه زنانم سونه ویل او مام سونه ویل کاله زما سره پاتې شو ها وخت تیریدو کلونه پکې تیر شو هغه کاله ما کلونه استعمال کو چې په کلونو مې استعمال کړو اوس را پسې هغه زنانه سوال جواب کړی چې زما هغه کاله ما ته حواله کا خو زما د کالی نو سړو نه کیږي زه ولنه ورکوم زړه مې دي نه کیږي زه کوم ما استعمال کړی دی ناغه مولانا ورته غوسه شوی عجیبه خزینو هغه در لکاله در کړی د ورځې د پاره او هغه سونه ته په کلونو باندې استعمال کو دومره وخت استعمال کو او اوس چې درنه غواړي دا هغه شکر نه ادا کوي موټکر پېښوي ورکړي نه وسو دا ته عجیبه خزه هغه د هغه کاله ولکا او شکر ادا کړي د ورځې من اغسطس او سوال یو تر سره په کلونو پاتې کو نه هغه زنانه ورته وی مولانا صاحب الله دې ستا په حال باندې رحم وکړي چې دا مسله ما ته بیانې نه په دې مسله اول په خپل هم سوچو کا په دې په خپل سوچو کا دا بچي چې الله تعالی درکړو ستا په قدرت او په طاقت کې دی ورزم نو دا کو نه الله سبحانه مغسته شو دا بچي خو هغه بچي د الله دومره وخت درکو چې وس الله خپل امانت واغستنه ته پسې خپای مسلې دې پر خو په ګډ کې ناشته نو دا مسله خو ما ته بیانې چې دا خزه شکریا ادا کا نو ته الله شکر ولې نه ادا کوي چې بچي نه واپس واغستو دا خدای الله امانت او الله خپل امانت واغستو او د مولانا صاحب سره خلاص شو چې خزه خو ډیر زخه وکړم مسله غي ته بیانوم په خپل په عمل نشته دي نو مولانا صاحب د هغه ځای نه توبه وست او وروه د خپل درس او تدریس دوباره شروع مقصد می داو چې غم برازي مصیبت برازي خدای الله شکر به په هر حالت کې ادا کوي الله شکر به ادا کوي او چې کله په کور کې غم راغی نو بیا پسې جړه او پریاد کول چغې وهل ویر کول دا په شریعت کې ممنوع دي حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای صوتان ملعونان فی الدنيا والآخرة دو आवाज لري چې دا الله ته په دنیا او په آخرت کې ډیر زیات ناخوښه دي لعنتی आवाजونه دي لعنتی आवाजونه الله ته ډیر زیات نفرت کوي دو आवाज دي کم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي یو आवाज د ټنګ ټکور د غانو بجانو आवाज
د ټنګ ټکور आवाज دا الله ته ډیر زیات ناخوښه دی، لعنتي आवाज دی. الله دې زموږ په حال رحم وکړي. او دویم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي د ویر आवाज، په خادۍ کې د ټنګ ټکور आवाज او په غم کې د ویر आवाज دا الله ته ډیر زیات ناخوښه आवाजونه دي او لعنتي आवाजونه دي. الله تبارک وتعالی ته ډیر زیات نفرت کوي. الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. الله تبارک وتعالی فرمایي دا لعنتي आवाजونه دي. او مونږ پښتانه سوای زمونږ پښتانه وایي وی غم په ویر او خادي په ټنګ ټکور ښایسته کېږي. هغه خادي دی چې ټنګ ټکور پکې نه وي، هغه غم دی چې ویر پکې نه وي. نو مونږ وایو خادي په ټنګ ټکور او غم په ویر باندې ښایسته کېږي. خادي په ټنګ ټکور نه ښایسته کېږي، په دې ټنګ ټکور د ځان هم برباد کړو، د کور نه د برکتونه هم ختم کړو. یا څومره غوبل په دې خادۍ کې وي که نه، دا څومره ټنګ ټکور وي که نه، میاشت بعد معلومات کوه خو اخینګور یو بل ته لاندې وتي. صحیح شو؟ بیا وای دا مې څه بلا را دنده کړه، خو چې راوستې مې په کور کې مې غوبل جوړ دی، نو غوبل به جوړلی په کومه ورځ کې تا راوسته تا د رحمت فرشتې د کور نه لېږلې وي. ستا په کور کې هغه درس غوبل جوړو چې تا پکې شریعت پېژندم نه، تا اسلام پېژندم نه، نو د کور نه دې فرشتې د واده په ورځ رخصتې کړي، نو اوس خامخا د انګور نه به درته بلا جوړوي. اوس نو دا لعنتي اوازونه دي، د دې نه فریض پکار دی. په خادۍ کې ټنګ ټکور او په غم کې ویر کول، ویر جړه فریاد کول. الله حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوة الجاهلیہ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی وای زما امتی نه دی هغه انسان کو ناری نه دی او کو زنانه ده، زما د امت نه سره دینا کم انسان چې په غم کې مخونه وخی، په غم کې څه وخی مخونه وخی، وشق الجيوب او د ځان نه کپڑے شلی، ودعا بدعوة الجاهلیہ او د جاهلیت هغه چغي وای. بس الله زه دې لیدلی ومنو، زما بچی دې لیدلی ونو، د بل چا دپاره غم نشته خو ما دپاره غمونه دي. نو د جاهلیت چغې وي. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي دا زما د امت نه د سره دی نه دغه انسان. حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي کمې زنانه چې په غمونو کې ویر او دا مړه شوه، نو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي په میدان محشر کې به د دې په بدن باندې د ګوګړو جامې وي، د ګوګړو جامې به وي. دا ګوګړ چې دي که نه دا ډېر ناکاره څیز دی. یو ورم زیات کوي، دویم په بدن پورې د ربړ غونتان خلي مو، او دریم بدبویي هم ډېره زیاته کوي. نو کمې زنانه چې په غمونو کې ویر د قیامت په ورځ باندې به د هغې په بدن پورې ګوګړ انښتي وي. الله دې فنا راکړي. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وی اربع فی امتی من امر الجاهلیه. څلور خبرې داسې دي، څلور خبرې چې زما په امت کې دا د جاهلیت هغه خویونه را روان دي. د جاهلیت په دور کې به خلکو دا کم کارونه کول، زما په امت کې دغه څلور خبرې د جاهلیت را روانې دي. کمې یو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي الفخر فی الانصاب، په نسب باندې فخر کول. نسب باندې څه کول؟ فخر کول. زه خو پلان کې منو، زه خو پښتون یم منو، زه خو ډینګی منو. دې خبرو له اعتبار نشته دی. ان اکرمکم عند الله اتقاکم، د الله په نسبت باندې غوروالي او ښکتوالی په تقوا سره دی. چې څومره در پکې تقوا وه دومره د الله په نسبت باندې ته اوچت وي، او چې تقوا در پکې نه وه ته د دنیا بادشاه دی. ولې نه د الله په در کې ستا د سره قیمت د ماشي د وزرم هم نشته، د ماشي د وزرم ستا قیمت نشته دی. ته خو وایې زه د کلي ملک یم، پښتون یم، پلانکی یم، ډینګی یم، خو چې فاسق او فاجر د الله په دربار کې د ماشي د وزر نه هم سپکې. ځکه د الله په نسبت باندې معیار د اوچتوالي چې دغه تقوا ده. نو الفخر فی الانصاب، فخر کول په نسب دا جاهلیت خبرې دي، او نبی اسلام فرمایي دا زما په امت کې را روان دي. دویم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي والطعن فی الانصاب، په نسب باندې طعن لګول. مړه دا ما ته خبرې کوي کسبګر سړی دی، سړی ته وګوره خبرو ته وګوره، زموږ دا خبرې دي که نه. طعن کول په نسب باندې دا خو کمزوري خاندان والا دی او کمزوری سړی دی، دې ما ته خبرې کوي، دا د جاهلیت خوی دی، در جاهلیت خوی دی. او دریم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي والاستقاء فی النجوم، باران معلومول پستور سره. دا د جاهلیت طریقه وه چې باران به وشو نو مسلمانانو به وي موږ باندې الله باران وورو، موږ باندې الله تبارک وتعالی باران وورو. او کفارو به څه ویل دا پلانکې ستوری ښکاره شو دغه د وجې نه دا باران وشو، دا پلانکې ستوری ښکاره شو دغه د وجې نه باران وشو. هغې به په ستورو باندې باران چې دا ستوری راشي باران کېږي، او چې دا ستوری راشي باران کېږي. لکه زموږ د خلکو هم دا یوه نظریه غونته ده که نه چې په پلانکي موسم کې باران دی، پلانکي هغه په هر تجربه ده چې دې موسم کې خو بالکل داسې کول چې په دې موسم کې به باران یو بیا به نه دا غلط خبره ده. ډېر کله ته په شکال تېر شي باران مونږ په سترګو ونه وینو، داسې که نه، او کله ناکله د باران موسم نه او باران نه الله تبارک وتعالی راووری، بس دا د الله په قدرت کې ده. او څلورم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي النیاحة، ویر کول. دا ویر د جاهلیت د زنانه و عادت و. یو سړی چې به مړ کېده که نه هغه به وصیت کوي په ما باندې به ژړا کوئ، په ما باندې به څه کوئ چې خلکو ته پته ولګي چې دا خو ډېر غټ سړی مړ دی، په ما باندې به ژړا کوئ. او مخصوص زنانه به وي هغې له به خلکو پیسې ورکولې چې دا دومره پیسې والا راشه زموږ په مړي باندې څه وکړه
جړه وکړه هغه چې براله جزاله به خپله ټپه کیس شروع کړو چې دا خو داسې سړی و دا خو داسې سړی و دا خو داسې سړی و جړل به چې ښځو به سره مې دا کیسه به شروع وه دا د جاهلیت طریقه ده دا جاهلیت طریقه ده هغې به په پیسو باندې ښځې راوستې نن زمانه کې خلک په پیسو نه راولي خو د خپل کور هغه د پیسو هغې نه تیزې دي په کلي کې داسې زنانه مشهورې وي هله وي پلانکی راله ګوره ورته ښه دا به اوس جړا کوي هېڅ پیسې په مړي به پړ مخې را پرېوځي دا ستا سره ستا سره چې ته پې پړ مخې را پرېوځي دا به را پرېته و چې د دې پلار چېرته مړ دی پړ مخې را وروځي او غوغا به جوړ کوي او چل به جوړ کړي او ټولې ښځې ویله پلانکی راله پلانکی جدا شي دغې پلانکی ته وام اور د جهنم دی ځای دی ځانه څه کیسه شروع کړې ده نو مخکې خلکو پیسې ورکولې نن سبا په کلي کې بې پیسو میلاوېږي پردو مړو پسې به ځي او پړ مخې پرې راتاوېږي او جړا به کوي دا په شریعت کې د سره شته دی نه نو انیاحتو ویر کول په غم کې نبی اسلام فرمایي دا څلور خبرې د جاهلیت په دې امت کې را روانې دي ها غم راغی مصیبت راغی انسان د زړه ته تکلیف راسي د سترګو نه اوښکې هم بهیږي سعد رضی الله تعالی عنه بیمار دی نبی علیه الصلاة والسلام یې پوښتنې له ورغی چې ورغی د هغه ځنکدن شروع چې نبی علیه الصلاة والسلام ورته وکتل د نبي اسلام د مبارکو سترګو نه اوښکې روانې شوې مبارکو سترګو نه اوښکې روانې شوې دغرنګې د نبي علیه الصلاة والسلام رسې وفات کېدو غالبا د زینب رضی الله تعالی عنها زوی و نبی علیه الصلاة والسلام پسې سوال جواب وکړو زما بابا ته ووایي چې مونږ کره لږ راشي نبی علیه السلام په سکار باندې مصروف و وایي زما لور ته وایي چې صبر کوه صبر کوه بیا پسې هغې سوال جواب وکړو بابا ته ووایي چې لږ راشي که نه نبی علیه الصلاة والسلام چې لاړو دا نوسې په غېږ کې چې راواغست د هغه ځنکدن د نبی علیه السلام په غېږ کې پروت او سای ورکړه د نبی علیه السلام د مبارکو سترګو نه اوښکې روانې وې سترګې جاړي اوښکې به یې یقینا چې کله د نبی علیه السلام خپل بچی وفات کېدو ابراهیم رضی الله تعالی عنه چې هغه وفات کېدو نبی علیه السلام په دې غېږ کې راواغستو او د دې سترګو نه یې اوښکې روانې شوې وی ان القلب یحزن والعین یدمع زړه مې غمجن دی ابراهیم په تا باندې او د سترګو نه مې بې اختیاره اوښکې روانې دي ابراهیم ستا په جدایۍ باندې ډېر زیات غمجن یم خفه یم در باندې خو موږ به هغه وایو چې کوم موږ ته الله حکم کړی دی د سترګو نه اوښکې یقینا بهیږي زړه یقینا غمجن وي د دې اجازت په شریعت کې شته دی خو دا کرکې واله او دا چغې واله او ځان له مخونه راشو کول او ګریوانونه شلول دا په شریعت کې نشته دی او حقیقت دا دی که نه چې کوم انسان په حقیقت کې غمجن وي که نه د هغه نه خبرې هم نه کېږي هغه چېرته ځان له یو سیټ ته ناست د هغه به صرف د سترګو نه اوښکې بهیږي غمجن انسان تاسو ټول عمر وګورئ چې په چا باندې ډېر غم راشي که نه د هغه نه خبرې نه کېږي پاتې شه سندرې ویل چې هغه پکې ټپې په جړا کې شروع کړي دا ټپې پکې هغه کوي چې هغه سره غمجن نه هغه ځان له شو جوړوي زړه چې غمجن وي که نه بس د هغه صرف د سترګو نه اوښکې بهیږي هغه دې ټپو ته نه وي وزګارو نو جړا د سترګو نه اوښکې بهیدل دا په شریعت کې شته دی د دې منع نه ده دا په اختیار کې نه دي خو داسې ویر کول دا په شریعت کې ناروا دي نو چې کله یو انسان وفات شو نو اوله خبره دا ده چې ته ورته په وخت د ځنکدن کې تلقین د لا اله الا الله وکړي بیا ورله سترګې راپټې کړي خپې لاس ورله سم کړي او دغه رنګې بیا د کفن دفن انتظام یې زر زر شروع کړي ځکه چې په کفن دفن کې به تاخیر نه کوي کفن دفن کې به تاخیرو حدیث مبارک کې راځي وایي په صحابه کرامو کې به چې یو تن سحر وفات شو که نه به د زوال نه مخکې هغه دفن کېدو یعنې د ماسپښین نه به مخکې هغه دفن شوی او چې د ماسپښین نه به وروسته وفات شو که نه نو د شپې راتلو نه به مخکې هغه دفن کېدو نو چې کله یو انسان مړ شو وفات شو د هغه په کفن دفن کې به تاخیر نه کوي د شریعت مسله ده چې یو انسان مړ شو د دومره مقدار سره ته ایسارولی شي په کور کې چې د هغه قبر پکې وکنستی شي او غسل پکې د وکړی شي د دې نه سوا ایسارول د په کور کې جایز نه دي دا خبره ټیک نه ده چې د پلانکي ځای نه زوی را روان دی د ملیشانو ټیکټ راغستی د دوبۍ نه ټیکټ راغستی را روان را دې شي څه چل وکړي ولې هغه مړ دی دکې خرو ته به دې هم سپاري د ایسارول بیا دومره جایز نه دي حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وی چې کله د یو انسان نه روح ووتو ته د په دفن کې تاسو تلوار وکئ ځکه کو چېرته دا جنتي دی که نه نو خپلو نعمتونو ته یې زر تر زره ورسوئ او کو دا بدعمله دی نو دا خو بیا یو مردار ستاسو په ولو پته ده زر یې د دې نه ورتا وکئ د دې ولو نه یې زر کوز کئ بیا لرې کئ کو نیکعمل خپلو نعمتونو له به لاړ شي او کو بدعمل تاسو به ترې خلاص شه د دې ایسارول بیا جایز دومره نه دي نبی علیه الصلاة والسلام علي رضی الله تعالی عنه ته وصیت کړی وی علي په دریو څیزونو کې به تاخیر نه کوي په دریو څیزونو کې به رستواله نه کوي تاخیر به نه کوي کم یو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایلی وی الصلاة اذا حضرت کله چې د مونځ ټایم راغی که نه نو په دې کې به رستواله نه کوي دا نه چې ورګه کومی دا خو د منافق مونځ دی نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي د منافق مونځ داسې که نه چې کله ټایم په تېرېدو شي نو راشي دې څلور ټونګې ووایي د چرګ په شان بیا یو څلور ټونګې ووایي ځان د مانځه نه خلاص کړي دا مونځ د منافق دی چې کله د مونځ ټایم راغی جومات ته مسجد ته ځان په ټایم باندې را رسوه په دې کې به تاخیر نه کوي دویم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایلي والجنازة اذا حضرت کله چې جنازه حاضره شي که نه نو دا ایساروه ما په دې په وړو کې تلوار یې کوه کور کې دا مه ایساروه او دویم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایلي وی پیغله جینۍ
په کور کې د جینۍ پیغله شوله دا ځان ته هسې مه کېنوه مناسب رشته ورته کوم ځای کې میلاو شوه هلته یې ورکړه نن مصیبت دا دی وایي ورکه دې خو لا تعلیم نه دی پوره کړی ورکه دا خو به شپاړسم کوي او ورکه دا خو به امپیل کوي ورکه زه لا ډاکټره جوړوم نو چې ډاکټر ته جوړېږي ته په دې منځ کې نکاح کړی چې هغه ډاکټر شي هغوی دا تا راله څه شي کتلی دا سره کوم زه بس پخپله خوښه کړم داسې که نه دا خو نکاح د مخکې نه کړي خو دې ورکه زه ته ډاکټره جوړوم نو چې ډاکټر ته جوړه کړي هغوی دا تا راله څه شي کتلی زه بس پخپله خوښه کوم نو مصیبت کې ګیر شي دا ولې تا د نبي علیه السلام په حدیث عمل ونه کړه چې دا پیغله شوې وې تا تې تپوس کړی وې پلانکۍ ځای کې ستا رشته کوم ته پرې رضا یې کو دې وي او ورکه کو دې وي نه بله مناسب رشته ولې وګوره نو دا د شریعت موافق خپل غم هم جوړول پکار دي خپل خادي هم جوړول پکار دي په دې طریقه باندې زموږ معاشره به څنګه ټیک کېږي زموږ معاشره به هله ټیک کېږي چې موږ د نبي علیه الصلاة والسلام په شریعت باندې عمل وکړو